అఫబినిమత్ ఇల్లాహి ఆయన ఉప నిమత్ దల్లా వని యజహదూన్ దివ్ ఇన్కార్ కై చిరాకం షిర్క్ కై దివ్ వల్లాహు జఅలలకుమ్ వల్లా గర్జూల్ ఇది స్తాసు దఫార మిన్ అన్ఫుసికుమ్ స్తాసు ద జిన్స్ న అజ్వాజన్ బిబియానే యని ఖజీ వజఅలలకుమ్ ఔ గర్జూల్ ఇది స్తాసు దఫార మిన్ అజ్వాజికుమ్ స్తాసు ద బిబియానున బనీ నజామన్ వ హఫదతన్ ఔ నసి ورد نوسين ده زامن زامن ورزقكم او در رزق در کړه تاسو ته اسی حافظتون په مقابله کې چې موږ په پښتو کې خو دواړو ته نوسي وایو د زوی زوی ته نوسي وایو د لور زوی ته نوسي وایو لیکن په اردو کې هم فرق ده یو ته پوتا وي بل ته نواسا وي د زوی زوی ته پوتا وي د لور زوی ته نواسا وي په عربي کې هم فرق ده د زوی زوی ته حافظتون نو مفرد حفید ده نو حفید او حفظتون او د لور زوی ته بیا سبت ویلې کیږي لیکن عموماً کله کله اثبات کوم قرآن کریم استعمال کړی دی هغه د ټولو دپاره هم استعمالیږي خو چې کله دواړه راځي نو فرق دا دی ورزقکم او رزق یې درکړی دی تاسو ته من الطیبات د پاکو څیزونو نه یعنی حلال پاک درکړی دی افبل باطل آیا په باطل او خبره باندې په باطل باندې یؤمنون دی ایمان راوړي یعنی په بوتانو ایمان راوړي وبنعمت الله هم يكفرون او دا الله دا نعمت نه دی انکار کوي یعنی چې توحید دی او اسلام دی ويعبدون من دون الله او دی عبادت کوي سوا د الله نه ما دا غس لا یملکو چې اختیار نه لري لهم د دیو دپاره رزقا د رزق من السماوات د اسمانونه یعنی د باران هیڅ اختیار نه لري والارض او د ځمکې نه یعنی چې نباتات څه شی راوخیږي د دې اختیار نه لري شيئا سشيء معمولي لغي كديري ولا يستطيعون او ناغي طاقت لري فلا تضربوا لله الامثال ما بيان او اذا الله ده پارا مثالونا مثالونا مطلب اشباه او نظائر او مقابل ولا ما بيان او ان الله يعلم يقنا الله پوه ده وانتم لا تعلمون او تاسو نپوه يگي نو الله وي هر سزكو ما تاسو الله ده پار نور شركات مگوري اے اللہ تو مدد وکی اللہ تا آواز نہ کوئی بل ہی چاہتا آواز میں کوئی ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا اللہ بیانی مثال دا یو غلام چاغ مملوک دے دا مثال دا کافر بیانی یو کس چاغ غلام دے مملوک دے دا بل پہ ملکیت کے دے لا یقدر علی شیئ چاغ اختیار نہ لری دا حصہ شی غلام دے او بل ومر رزقناه منا دا دا مومن مثال دے او اغسوکو چاغت رزق ورکڑے مونگا دا خپل طرف نا رزقا حسنا خرزق فهو ينفقو ناغ خرج کئی من هداغینا سررا پٹ و جهرا نو خکارا یو آزاد دے بالکل او ما ورسرا اختیارات دے او دا بل سرائیس اختیار دے چا غلام دے هل يستوون آیا دا دوانا یعنی دا فقیر و بخیل او بل غنی و سخی دوانا برابر دی نو دا غشان کافر نافرمان او مومن تابدار دا دشی برابر دی الحمد لله طول صفتون دا کمال دا اللہ دا پار دی بل اکثر هم لا يعلمون بلکی اکثر دا دیونا نپویگی و ضرب الله مثلا او بل مثال اللہ بیانی دا دیو یعنی دلتا وران بنای مثال خدا اللہ و دا بناورتی معبودانو پا منس کی فرق د اختیار او د بی اختیاری په اعتبار سره دلته نمایا کو پر دویم مثال کې هغه فرق د صفاتو په اعتبار سره بیانېږي نو فرمایي و ضرب الله مثلا او الله بیان یو بیان کړی دی بیان الله مثال رجلین د دوو کسانو احدهما ابکم چې یو پکې ابکم دی چاړه دی لا یقدر علی شیء چاغه طاقت نه لري په هیڅ شی باندې نو چې چاړه یې کوړم وي وهو كل على مولاه او دے بوجی پخپل آقا بنے اینما یوجه کم طرف تے چور لیگی لا یاتی بخیر نو اس خیر نہ راوڑی یعنی اگر سب سر سب پس بنے پوئی گی نہ جسو کم اوسو نہ کم هل یستوی آیا برابر دے هو دغ سڑے و من او اغسو کو یامر بالعدل چ حکم دے عدل کی دلتا دغ غلام او دلتا مثال دے اللہ یعنی اللہ تبارک وتعالى قادر دے خبری کی حکم کی دا توحید نو آغا امر کی دا عدل یعنی دا توحید و هو علا صراط مستقیم او آغا پا نیغلار دے یعنی آغا تاسو تا نیغلار خی وللہ غیب السماوات والارض او خاص دا اللہ دا پار دی پرٹ سیزون آغا چپا اسمانونو کی دی و پا زمک کی دی وما امر الساعت او ندے امر دا انی معامل دا قیامت یعنی چی داغی را نزدے کی دل او داغی راتلل او داغی واقع کی دل إلا كلمح البصر دا بس سنگ واقعی مگر پشان دا رب دسترگی
او هو اقرب ادا او په معنا د بل بنې دی بلکې د دینم زیات نږدې دی د دینم زیات نږدې دی ان الله على كل شيء قدير یقینا الله په هر څه باندې قدرت لري والله اخرجكم او الله تاسو راوستلی من بطون امهاتكم د خېټو د میندو خپلونه لا تعلمون شيئا چې په هیڅ باندې تاسو نه پوهېدئ وجعل لكم السمع والابصار وغرزول دي تاسو د پاره وغنا والابصار واسترغي والافئده وزرنا لعلكم تشكرون الذي دفر جتاس شكر اداكي ده نعمتن الله الم يروا ايدي وغورنا الى الطير مرغان مسخرات جتاب كريشوي دي في جو السماء فاسماني بزاكي ما يمسكهن نتينغ ايدي ولرا الا الله مگر الله ان في ذلك لايات يقنا بديك نخذ قدرت الله دي لقوم يؤمنون دپاره دا قوم چې غو یقین کوي ایمان راوړي والله جعل لكم او الله تبارک وتعالى ګرځولې دي ستاسو دپاره من بيوتكم ستاسو د کورونو نه یعنی کوم چې د کارونو نه د لوټو نه تاسو جوړ کړی د خاورې نه سکن د اوسېدو ځایونه وجعل لكم من جلود الانعام او ګرځولې دي تاسو دپاره د پوستکو د سارونه بیوتن کورونه یعنی خیمې چې کوم تاسو جوړوئ دغې نه تستخفونها چې تاسو یې سپک ګڼئ یعنی هغه درانه نه دي سپک دي یو مضعنکم په ورځ د سفر ستاسو چې کله تاسو سفر کوئ نو بس دغه خیمه راونغاړئ او په شی راوړوئ او ځئ نو سپک درانه نه دي سپک دي و یوم اقامتکم او چې کله تاسو کوم ځای کې اقامت اختیاروئ نو راکولاوئ کې خیمه ولګوئ ومن اصوافها او د سوپ د وړی د دینه او بارها د سوپ او ګره اصواف د سوپ جمه ده او بار د وبر جمه ده اشعار د شعر جمه ده دی دا از د کی چې اصواف ویل کیږي د ګړو وړی ته او بار ویل کیږي د وخان وړی ته او اشعار ویل کیږي د بیزو وړی ته نو د ترجمه چې کوی د ګړو وړی د وخان وړی او د بیزو وړی اساسا د دینه سره جوړوي اساساً سامانونه تی جوڑوی ده کور سامان و متاعن او ده استعمال سیزونه تی جوڑوی الهی ان تر وقت ده مرگ پوری والله جعل لکم او گالله پاک گرزولی دیستاسو ده پارا مما ده اغسنا خلاقه چی پیدا کردی دی زولالن سوری یعنی ده هر ونی سوره ده ده گرتی سوره ده ده غر سوره ده ده دیوال سوره ده و جعل لکم من الجبال او گرزولی دی نی پیدا کردی دی جوڑ کردی دیستاسو ده پارا ده غرونو نه اکنانن پناگاهونه او غارونه دا اکنان ویلکی د کینن جمع ده ویلکی سمسته چې کوم وړو کې غاری چې کوم غټ غاری هغه ته کهف ویلکی وجعل لكم او غرزولی دي ستاسو د پاره سرابیل کمیسونه تقیکم الحر چې تاسو بچکی د ګرمۍ نه یعنی عام کمیسونه وسرابیل او نور کمیسونه دي تقیکم باسکم چې بچکی تاسو د جنگ په حالت کې یعنی چې کوم زغری تاسو اغوندی هغه د کمیس په شکل کې ده کذالکم د غرنګ یتم نعمته پورکی نعمت تاسو باندې خپل لعلکم تسلمون دې د پاره چې تاسو ځان اوس پاره الله ته یعنی خالص کې اطاعت دا د پاره حکم منئ فان تولوا فانما عليك البلاغ نو کچرته دی واپس شو بیا هم د دې دلایل نه پس نو یقینا پتا باندې رسول خکار دی یعرفون نعمت الله دیو پیجنی نعمت دا الله یعنی دا پیغمبر ډیر ښه پیژندلی دی محمد صلی الله علیه وسلم او دین اسلام ثم ينكرونها بیا داغې نه انکار کوي نه تکذیب کوي و اکثرهم الکافرون او اکثریت د دیو نه انکاریان دي کافران دي و یوم نبعث من کل امت شهیدا او په هغه ورځ باندې یعنی د قیامت په ورځ چې راپابسو مونږه د هر امت نه یو ګواه ثم لا يؤذن بها بإجازت نكيغي للذين أغي كسانو تكفرو چه كافران دي يعني ده عذر پیش کولو إجازت بوتا نكيغي ولا هم يستعتبون أو نبا دو تا محلت ورکڑا كيغي چه دو زي لارشي الله اس رازي كي ده دابا نكيغي يعني توبه بتي ناغسته كيغي وإذا رأى الذين ظلموا أو كلا چوويني أغي كسان چه ظالمان دي ني كافران دي العذاب عذاب ده جهنم فلا يخفف عنهم
نو چې کله عذاب ولید نو اوس خودی عذاب ته رسیدلې دي نو اوس پکې نبس پکولې کیږي کمیږي بنه د دیونه ولا هم ينظرون او نو به دیوته مهلت ورکړې کیږي و اذا را الذين اشركوا شركاءهم دا اوس دیو هغه خپل شریکان ویني چې چا څوک چې دیو د الله سره شریکان جوړ کړي وو دا غي بندگی کړي وو دا غي اطاعت کړي وو دا الله په ځای هغه درولي وو دا غي قانون منلی وو په هغې پسې زندباد مردباد ویلي وو و اذا را الذين اشركوا او کله چې ویني هغه کسان چې شریکان یې جوړ کړي وو شرکاءهم هغه خپل شریکان ویني بوتان ویني یا چې کوم که ژوندي وو هغه ویني قالوا نو دی وبو وی ربنا زمونږ رب هؤلاء شرکاؤنا دا زمونږ هغه شریکانو الذين كنا ندعو هغه چې کوم مونږ برابلل مونږ به عبادت کوو من دونک ستا نه بغیر فالقوا الیهم القول نو هغه معبودان به څه وکړي فالقوا الیهم القول نو هغوی به ورغورځئ دیو ته خبره به په دیو باندې راواچوي انکم لکاذبون یقینا تاسو دروغجن وایي دا زمونږ نه هم چې خدایان جوړ کړي وو نو ګوره بوتان چې وو که نه دا بوتان هم د چا نومونه د مخکې نه څه خلک تېر شوي وو دا د مشرکین مکه چې کوم بوتان وو دا لات منات عزا هبل وغیره دا چې څومره څه دي دا همدغه شان د ابتدا چې شوي وه نو هم د انسانانو شکلونه وو دا ود سوا یغوس یعوق د قوم نوح چې کوم خدایانو دا هم انسانانو نو دا هغې نه دي خدایان جوړ کړي وو او مونږ د خپل اولیاونه د پیر بابا نه د کاکا صاحب نه او د یولسمې ځوان جوړ شو عبدالقادر جیلانی رحمهم الله الله دې د ټولو مغفرت نصیب کړي او الله دې ورته درجې ورکړي دا نیکان خلک تیر شوي دي مونږ په دې باندې دا ګمان کو چې دا نیک خلک وو لیکن دا هغې په د الله په خدایۍ کې خو صبره خنه ده که نه نو څوک چې د هغې نه خدایان جوړ کړي دغه ظالمان دي نو هغوی به ورته وایي تاسو دروغجن یې دا ټول چې چا د خدای درجه ورکړې ده دی به ووایي انکم لکاذبون تاسو دروغجن یې و القوا الی الله یومئذ السلام د دوی سره به بل څه خو پاتې نه شي که نه نو دی به پیش کړي الله ته په دغه ورځ باندې السلام اطاعت د صلح طرح به کی دي چې یاره بس مونږ شکست تسلیمو او مونږ معافي غواړو و ضل ورک شو عنهم د دیونه ما غسه کانو یفترون چې دیو د ځان نه جوړول ویدا خدایان به زموږ سفارش کوي نو اوس ایسه نشته دی الذین هغه کسان کفرو چې کفر کړی دی وسودو عن سبیل الله او خلک یې منه کړي د الله د لارې دی د الله د دین نه زدناهم زیات به کوو مونږ د دیو دپاره عذابا فوق العذاب عذاب د پاسه د بل عذاب نه یعنی یو خو یې کفر کړو بل یې د الله د لارې نه د الله د دین نه خلک نور بندول بما كانوا يفسدون فسبب دليل جديد وفسادون كول ويوم نبعث في كل أمة شهيدا أو بدغ ورز باني ترى بابسو منغا ده هر أمتنا يو غوا عليهم بديو باني ده ديو پیغمبر من أنفسهم ده ديو ده نفسنا يعني إنسان وي وجئنا بك وراب ولو تالرا اي پیغمبر شهيدا غوا على هؤلاء فدي كسانو باني نجكم تطلق غلي شوي ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء او لګلې دې مونږه ستا پتاب یعنی پتاب نه نازل کړې دې مونږ پتاب نه کتاب تبيانا بيان ان کې لكل شيء د پاره د هر شي د پاره د هر شي یعنی چې کوم شي ته دین کی ضرورت دې و هدا نو هدایت دې او رحمت نو رحمت دې او بشرا للمسلمين او زيره دې د پاره د مسلمانانو ان الله يأمر بالعدل والإحسان يقينا الله حكم ده عدل كي او ده احسان كي عدل توحيد طويل كيجي انصاب طويل كيجي والإحسان او ده احسان ان ده احسان مرتبه ده كن چې سره ده الله عبادت کی په دې حال کې لګ دې الله ګوري او ک الله دې نه ني په خپل په دې خیال نشي کولای نو الله د تخا مخا ګوري و ایتا اذ القربا او ده ورکولو ده حق نور رشتہ دارانو ته وينهى او منكي عن الفحشاء اذا بهيائنا والمنكر او ده منكرنا ده غنا ده كاروننا والبغي ده ظلمنا يعظكم نصيحت كي تاسو لعلكم تذكرون دي ده پار چ تاسو نصيحت قبول کي دا ايت ده سوره النحل ايت نمبر 90 ده ده دمر اهم ترين ايت ده دي شپږ خبرې بیان کړي دي او دا د الله ټول عالمي نظام دی دا دومره جامع آیت دی امام قرطبي رحمه الله فرمایي دا آیت په قرآن کریم کې هذه اجمع آیت فی القرآن
لكل خير يمتصل ولكل شر يجتنب دا هر اغا خیر دا پارا چاگه دی اختیار کرشی او دا هر اغا شر دا پارا چاگه دی زان بچ و ساتلشی نگو یک بری دری خبرو بانی عمل وشی کنه دا عدل احسان او دا رشتداران و حقونا ورکول او بیا دا بی حیائینا او دا هر قسم گنان او دا ظلم نمنشی نو دا دا طول عالم دا پارا یو پورا عالمی نظام ده دا شپگ نکاتی عالمی نظام ده چا اللہ تبارک و تعالی ورکڑه ده وأوفوا بعهد الله أو بركي وعدي الله إذا عاهدتم كلا جتاس وعدي وكي ولا تنقضوا الأيمان وما توي قسم نخبل يعني جكم بيعت تاس وكي وقسم نخري بعد توكيدها پس دا مضبوط ولو داغینا دا اللہ پا نمبنی وقد جعلتم اللہ و یقنن گرزو لیتا سو اللہ علیکم پا خپل زاد منی کفیلا نگهبان نگران یعنی گواه ان الله يعلم ما تفعلون يقينا الله پویږي په هغه سبانه چې کوم تاسو کوي دا تهدید دی یو زور نه ده چې الله ته پته ده چې تاسو څه کوي یعنې سزا به درکوي ولا تکونو مه کیږئ تاسو یعنې په ماتولو د قسمونو کې دا قسمونه ماتول نه وعدې پوره کوي قسمونه پوره کوي دا د دنیا نظام په دې باندې روان دی فرمای او مه کیږئ تاسو کلتی په شان د هغې ښځې نقضت غزلها چې مات کړی وو خراب کړی وو خپل سپڼسی چا کومه وړۍ ریشلې وه تیاره کړې وه من بعد قوت پس د مضبوطولو نه انکاسن ټوکړې ټوکړې تتخذون تاسو جوړوئ ایمانکم ګرځوئ تاسو خپل قسمونه دخلن د داخلي فساد ذریعه دخلن بینکم د داخلي فساد ذریعه په خپل منځ کې ان تکون امتون او دا سره پاره دا دوکې کوي قسمونه ماتوئ دا چې شي یو ډله هي اربا غزيات فیدو والا من امه د بلنا چې د یو نه د بلنا دا غي مال قبضه کې بلی قسمونه باندې انما يبلوكم الله يقينا الله امتحان کې استاسو به د دې عهد پیمان په ذریعہ باندې دا چې کوم قسمونه تاسو خوري ولا يبيننكم دا مخکې یو لفظ تیر شو او تاسو خپل قسمونه ګرځوي دخلن دا دخل د داخلي فساد ذریعہ دې ته موږ پښتو کې ټګي وایو دا ذریعہ د ټګۍ جوړوي د دې لپاره ان تكون امه چې شي دی یو ډله هغه ډېره هي اربا من امه هغه ډېره ګټوره د بلې ډلې نه انما يبلوكم الله به نو الله ازمایش کوي ستاسو به د دې وعدو قسمونو په ذریعہ باندې وليبينن لكم خامخ بيان بكتاس يوم القيامة القيامة بورز ما غص كنتم فيه تختلفون جتاس بايكي اختلاف كو ولو شاء الله كترت الله خوي لجعلكم أمة واحدة نو خامخا غرزول بيتاس يو أمة يعني بيو دين باني بوي ويسوك بكي كافر نو ولكن يضل من يشاء لكن گمراه کی اللہ غسو چخو خیشی و یهدی و هدایت کی من اغا چاته یشاء و چخو خیشی در یه مخی منگا قایده بایا نکڑه واک سوک پایی که شریک نو نو دا اللہ هدایت کی او اللہ گمراه کی نو اللہ هی سوک نگمراه کی بلکه دا اللہ دا خپل بندگان دا پار گمراهی او کفر دو خوخ نده لیکن دا گمراهی او هدایت دا د دب د خپل کرتوتونو د وجنه دی یا د سم کارونه وکي نو هدایت قبول کی یا غلط کارونه وکي نو گمراه شي دلته یو قانون مون بیان کړو او هغه دا قاعده ده چې کوم امور د قانون فطرت مطابق په دنیا کې رونما کیږي نو الله غي تخپل فعل وی یعنی د دې فطرت او فطری قانون خالق چونکه الله د نسبت الله ته کیږي ذمہ داری دی په خپل دی مونږ یو مثال ورکړو چې طالب علم په کالج کې داخل دی او فیل شي نو خلک څه وایي وایي دا پرنسپل سے پیل کو حالانکه پرنسپل نه یې پیل کړی دا پیل شوی د خپل نالایقۍ په وجه لیکن د پیل کولو د پاس کولو قانون پرنسپل سے جوړ کړی دی چې بعض ځای کې 40% نمبر یې مقرر کړی دی بعض ځای کې 50% نمبر یې مقرر کړی دی چې د دې نه نمبر یې کمې واغستې نو دی به فیلي نو نمبر یې د کمې واغستې نو فیل شو نو خلک وایي پرنسپل سے پیل کو او پرنسپل سے پاس کو شکریہ هم د هغه ده کې ویده پاس کړی دی او خفه کیږي هم دا نه ویده پیل کړی حالانکه د پرنسپل سے په دې کې هیڅ مداخلت نه دی دا خپلې نالایقۍ پیل کړی او که پاس شوی نو خپل لایقتوب پاس کړی نو دلته هم هغه شان دی قانون فطرت جوړ دی د هغې مطابق چې څه کیږي د هغې نسبت الله ته کیږي لیکن ذمه دار دا پخپله دي د خپلې ګمراهۍ ولتسألن عما كنتم تعملون او خامخا تپوس به کیږي ستاسو نه د قیامت په ورځ د هغه کارونو په باره کې چې کوم تاسو کول نو د هغې بدله به میلاویږي.
ولا تتخذوا ايمانكم دخلا بينكم او مگر زوی تاسو قسمون خپل یعنی قسمون دی لپاره مخرج بل دوکا ورکی دوکی لپاره قسم خوړل حرام دی دخلا بینکم دی دوباره راوستو د داخلي ټګي ذریعہ م جوړوي بینکم په خپل مینس کې بیا بس چلی دلته ډیر یو اهم نقطه بیانېږي فتزل قدم بعد ثبوتها دا دومره لویا خبره ده او دومره غټه خبره ده او دومره اهم خبره ده مسلمانانو ته حکم دی تاسو د اسلام نمائندگان یی دا چې کوم ځای کې دا وګورئ زموږ سره په درس کې هم کیدی شي په بهر دنیا کې مختلفو ځایونو کې زموږ خلک شریک دي په بهر دنیا کې خصوصا تاسو د اسلام نمائندگان یی تاسو د الله سفیران یی د الله د دین سفیران یی نو چې کوم ځای کې تاسو هلته ګرځئ را ګرځئ اوسیږئ نو تاسو باندې د خپل دین ټول مکمل قانون پکار دی چې په تاسو کې هلته ښکاره شي ځکه تاسو هغوی ګڼي چې دا مسلمانان دي نو د اسلام نمایندګان دي اسلام چې هغوی پیژني تاسو ته ګوري او پیژني چې تاسو څنګه وایي دقسې هغوی اسلام ګڼي که تاسو ښه وایي نو هغوی به د اسلام نه متاثر کیږي که تاسو ښه نه وایي یو سړی په برطانیا کې ناست دی په امریکا کې ناست دی په کینیډا کې ناست دی او په یورپ کې او په جاپان کې او په یو ځای بل ځای چې کوم ځای ناست دی د دنیا په غیر مسلم ملکونو کې نو غیر مسلم چې ده ته ګوري نو اسلام د ده په ذریعه پیژني نو تاسو د اسلام سفیران جوړ شئ داسې نه چې د اسلام د بدنامۍ ذریعه وګرځئ چې هغې ووایي چې یاره اسلام کې څه خیر ورپکې دی زموږ نه خراب خلک دی نو مونږ ولې اسلام قبول کړو دلته هم الله تبارک وتعالی دا خو ډېر لوی تفصیل دی خدا خبره یو زده کې چې کم کم ځای کې مسلمانان اوسیږي نو تاسو د هغې رنګ او شکل صورت اختیارولو کې ډیر مخکې کیږئ مه تاسو اسلامي شکل صورت هغوی ته پیش کئ اعمال اسلامي پیش کئ د یو مسلمان کارکردګي پیش کئ تاسو ته ګوري نو هغوی د الله دین پیژني نو که تاسو د الله د دین غلطه ترجمانی وکړه تاسو دین داسې پیش کړو چې هغوی اړو څه فرق محسوس نه کړو نو د هغې د ګمراه کېدو ذریعه به تاسو ګرځئ د دې وجې نه دلته الله تبارک وتعالی یو خبره کړې ده چې یو سړی به د اسلام د صداقت قائل شي قرآن به واوري او چې قرآن یې واورېدو د پیغمبر خبرې ورته راورسېدې کتاب یې ولوسته نو متاثر شو د اسلام نه او اسلام ته راغی لیکن چې دلته راغی نو ستاسو بد اخلاقي چې ولیده ستاسو بددیانتي چې ولیده ستاسو بدعهدي چې ولیده نو هغې د اسلام نه واپس شو نو د دې خلکو د اسلام نه د واپس کېدو ستاسو بد اخلاقي او ستاسو بد کرداري ذریعه جوړه شوه د دې سزا به تاسو ته میلاویږي د دې سزا به تاسو ته غلط نمایندګي م وکړه غلط سفارت م وکړه ترجمې ته ګوره غوږ کې دی ولا تتخذوا ايمانكم دخلا بينكم او مگر زوی تاسو خپل قسمونه دخلا د ټګي ذریعہ بینکم په خپل مینس کې نو څه چل بوشي فتزل قدم نو اوبه خویږي یو قدم بعد ثبوتها پس د کلک دونه په اسلام کې یو قدم اسلام ته راغلی و په اسلام کې کلک شوی و او هغه به واپس شي بیرته به کوپر ته لاړ شي وتذوق السوء او تاسو ته تاسو به د دې سزا وسکئ یعنی په دنیا کې به درته عذاب میلاویږي بما اسودتم عن سبیل الله په دې وجه چې تاسو خلق بند کړل د الله د دین نه ستاسو کردار خلق بند کړل اصل کتاب د کاغذي کتاب نه دی ستاسو د کردار کتاب دی او هغې خلق بند کړل ولکم عذاب عظیم او تاسو دپاره په آخرت کې ډېر لوی عذاب دی ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا او تاسو ما خلی د الله په وعدو باندې لږې پیسې انما عند الله بیشک هغه څه چې د الله سره دي هو خیر لکم تاسو دپاره ډېر غوره دي یعنی د هغه څه نه چې په دنیا کې دي ان کنتم تعلمون که چېرته تاسو پوهیږئ ما عندکم ینفد تاسو سره چې څه په دې دنیا کې در سره دي هغه ختمېدونکي دي وما عند الله هغه څه چې د الله سره اجر دی باق هغه باقي دی دائمي دی ولنجزین الذین صبروا خامخا بدله به ورکوو مونږ هغې کسانو ته چې کوم صبر کړی دی یعنی په د وعدو پابندي کړې ده اجرهم د دیو اجر به احسن ما کانو یعملون په بهترین هغه معیار باندې کوم چې دوی کړي دي دا به احسن ما کانو یعملون په قرآن کریم کې بار بار به راځي نو تاسو زده کوي چې د ښه عمل په اعتبار اجر څه مطلب دی د دې مطلب دا دی یو سړی منځونه کړي دي روجې نیولې دي حجونه کړي دي زکاتونه ورکړي دي صدقات ورکړي دي جهادونه هر څه اعمال نیک اعمال یې کړي دي مثلا یو شی به مونږ والو که نه یو سړی مونځ کړی دی نو یو مونځ یې هم کړی دی بل یې هم کړی بیا یې هم کړی منځونه کوي ټول عمر په دې ټولو منځونو کې څه منځونه داسې دي چې هغه ډېر اعلی دي او بیا پکې یو مونځ په ټولو کې اوچت دی بل مونځ په ټولو کې لاندې دی خو قبول شوي دي
نو چې کوم قبول شوی اعمال دي نو دا لاندې مونځ او دا لاندې څومره درجې چې دي نو دا به احسن ما کانو یعملون د ټولو د ښه عمل د اجر په حساب به دوی ته د ټولو اجر ورکړی شي. یعنی د ټولو نه لاندې درجې والا چې کوم مونځ قبول شوی دی نو هغه به هم په هغه بره درجه کې حساب شي. دا ټول به په هغه اوچته درجه کې الله حساب کړي. دا چې تاسو څه شی خرڅوئ په بازار کې، یو غریب سړی دی او سړی په زړه وسوځېده او څه خراب ټماټر یې راغوستي دي، څه خراب دي څه ښه دي، نو دا خراب ټماټر خو کم ریټ دی، لیکن هغه وایي چې زه دا ټول په یو تول کې والو پیسې واخله، نو دا دا مهرباني ده که نه؟ یعنی خصوصي رحم یې وکړو، شفقت یې وکړو. الله تبارک وتعالی به زمونږ ټول اعمال چې کوم قبول شوي په هغه کې چې کوم بهترین عمل دی نو د هغې په حساب به د اجرونه ورکړي. همدغه شان چا صدقه ورکړې ده او یو روپیه ورکړې ده، دا زنانه په کورونو کې کله کله په تنور باندې ډوډۍ پخی نو روزانه یو ډوډۍ خیرات کوي. نو نن هم یو ډوډۍ خیراتی کړې ده، پرون هم کړې وه، ټول عمر لګیا دم. بعضې زنانه خصوصا وړمبنۍ ډوډۍ د تنور د سر نه به پخوا زنانه خیراتی ورکوله، د الله په نوم به ورکوله، په رزق کې به ډېر لوی برکت راتلو. د هغې په وجه باندې په کور کې روزانه څه نه څه صدقه د الله د بندګانو له غریبانو له ورکوئ، دې به ډېر لوی برکت راځي. نو چې کله یو ورځ خیرات ورکړی دی، بل ورځ ورکړی، یو ورځ ډیر اوچت معیار والا، لګو یو روپۍ وه، یو ډوډۍ وه، لیکن نیت د اخلاص او د اجر او د الله د رضا ډیر زیات اوچتو، اخلاص ډیرو، نو د دې مرتبه ډیره وه. الله تبارک وتعالی به دا چې څومره خیرات یې په دغه ترتیب کړی دی دا ټول به په دې اوچت معیار کې شمار کی. دا مطلب دی د بی احسن ما کانو یعملون، من عمل صالحا چا چې نیک عمل وکړو، من ذکرین دا نروی او انسا یا خزی. نگور الله په نیک اعمالو کې د خزی او د نری څه فرق نه دی کړی. دا خلکو بس هسې شوشې پریښي دي چې الله د خزی عمل نیم دی او د سړي هغه پوره دی، او دا ټول دا شوشې دي. نروی او که خزی وه هو مؤمن، شرط دا دی چې مؤمن وي. فلنحینه حیات طیبه، نو خامخا وربه کومږ ده ته حیات طیبه، ښه ژوند، یعنی ژوند د مزو به ورکو. ولنجزینهم، او په دنیا کې به هم د مزو ژوند دي. ولنجزینهم، او خامخا بدله به ورکو مونږ دیو ته اجرهم، اجر د دیو به احسن ما کانو یعملون. یعنی په آخرت کې چې کوم د دیو مونږ اجر ورکو، هغه به همدغه شان ګوره، به احسن ما کانو یعملون، د دیو د بهترین اعمالو مطابق، د دیو د بهترین اعمالو مطابق به ورکو. فاذا قرات القران، نو کله چې تلولی قرآن، فاستعذ بالله، نو ته پناه غواړه د الله، من الشیطان الرجیم، د شیطان رټلی شوي نه. دا ځکه ګوره یاد ساتئ، په یو ځای دی چې د قرآن تلاوت چې د هغې دپاره اعوذ بالله شرط ده. په نور هیڅ کار کې به اعوذ بالله مخکې نه وایو، بسم الله به وایو. بعضی خلک هسې هم څه کارونه شروع کوي نو اعوذ بالله پکې وایي، دا ټیک نه ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم باندې آغاز صرف او صرف د قرآن دپاره دی. د نور څومره کارونه چې دي نو هغه کې به بسم الله نه باندې موږ شروع کوو. دا دلته ولې د قرآن کریم کې د بسم الله نه مخکې اعوذ بالله ولې دلته راوړې ده؟ چې د شیطان نه پناه وغواړئ، ځکه د شیطان طریقې واردات دا دی چې دی د ټولو نه اول دا کوشش کوي چې دې قرآن ته تر نږدې را نه شي، وزدې نه کړي. بیا هم چې دی ناکام شو، خامخا خلکو قرآن شریف راواغسته او کېناسته. دا نن چې تاسو څومره قرآن ته ناسي، نارینه زنانه لوی واړه څومره چې تاسو ناسي، تاسو د شیطان غټه مقابله کړې ده. دا غټه مقابله ده ځکه دې دې ته څوک نه پرېږدي چې دا دې څوک زده کړي. نو اول د تلاوت د سره د باندې نه زده کوي، بیا د کته ته دا زده کړي. نو چې تلاوت زده کړي نو وایي چې ترجمې ته خو هیڅ حاجت نشته دی او تفسیر ته هیڅ حاجت نشته. نو دا تاسو دویمه مقابله د شیطان سره شروع کړې ده. بیا چې کله یې زده کړي او تتې کامیاب شي چې یاره دی دغه شو، نو دی وایي چې دی صرف د دې د تلاوت کولو دا اجر ورته زیات درکړم، چې ګوره دې کې ډېر زیات اجر دی، دا کوه. خو چې ته ترجمه مې زده کړي او دی ناکام شي په دې کې، نو دی یو بل کوشش کوي بیا، یاره وایي چې عمل خو پرانه ونه کړي کنه. نو عمل کې دی مختلف مشکلات پیدا کوي. او چې بیا ته عمل ته راشي نو بیا چېره دسې په څه باندې وکړي، په څه باندې ونه کړي، نیمګړی چې الله دې قبول نه کړي. د دې وجه نه دا شیطان باندې چونکې ډېر ګران پریوزي، د قرآن تلاوت، د قرآن لوستل، د قرآن زده کول، په قرآن باندې عمل، د ده ټوله خانه خرابېږي د قرآن په وجه باندې. نو چې څوک د شیطان خانه خرابول غواړي، شیطان خفه کول غواړي، نو دی به قرآن لولي، قرآن به زده کوي، او د قرآن ترجمه او تفسیر به زده کوي، او په دې به عمل کوي. په دې د شیطان کور روانېږي، خانه خرابېږي ټوله. د دې وجه دی دومره کوششونه کوي
چې ته قران ته را نږدې نشي خصوصا د زنانو مبارک خدای د لوی کوشش داره چې سړی زده کوي خیر دی بهر خو چې ښځه قران ته را نږدې نشي زموږ بچیان قران زده نه کوي ځکه چې په کورونو کې اختیارات د زنانه وي بیا د دې وجه نه الله حکم وکړو د دې مردود د پناه واخلئ د الله د الله د پناه نه بغیر بله څه لارې نشته دی فرمایي کله چې لولي ته قرآن یعنې د قرآن د لوستو اراده وکړي فاستعذ بالله نو ته پناه غواړه د الله من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوي نه انه یقینا دا شیطان چې دی لیس له سلطان نشتری د ده طاقت او دسترس او تسلط علی الذین پاغې کسانو باندې آمنو چې ایمان یې راوړی دی وعلی ربهم یتوکلون او په خپل رب باندې هغوی ډاډه دي دا نن چې قرآن ته کوم خلک تاسو ټول ناست یې که نه دا هغه خلک دی چې دیو باندې شیطان د شیطان وس نه رسیږي دا د هغه د وس نه وتي خلک دی الله دې دغسې هم د شیطان د دسترس نه موږ ټول محفوظ وساتي انما سلطانو اختیارات یې په چا رسي د شیطان اختیار په چا رسي یقینا دسترس د تسلط د علی الذین په هغې کسانو باندې دی یتولونه چې هغه دی خپل سرپرست جوړ کړي دی خپلې واګې د ده په لاس کې ورکړي روان شي نن یې ولا یو خبره ومنله سبا یې ولله بله ومنله شهواتو ته بل ته قرآن یې پرېښودو مونځ یې پسې پرېښودو نور یو نو چې هغه ته د ده ټول واګې میلاو شوې نو په هغې طاقت رسي والذین او هغه کسان هم بهی چې هغوی د الله سره مشرکون شرک جوړوي یعنی چې هغوی کوم د الله سره شریکان جوړ کړي دي نو په مشرکانو باندې د وس رسي و اذا بدلنا آية مكان آية نو کله چې موږ بدل کړو یو آیت په ځای د بل آیت باندې یعنی د نسخې حکم راولېږو والله اعلم بما ينزلو الله ډېر ښه پوه دی په هغه څه باندې چې کوم دی نازلی قالو نو دی وایي انما انت مفتر تا خو د ځان نه جوړی یعنی دا څه چې دي تا دا تا د ځان نه جوړ کړي دي بل اکثرهم لا يعلمون بلکې اکثر د دیو نه پوهیږي قل ته ورته ووایه نزله روح القدس نازل کړی دی دیو ته ووایه چې نازل کړی دا نزله او انزله کې فرق دا دی چې کله نزله لفظ راځي د دې د مراد تدریجن نزول لږ لږ او انزله چې کله راځي نو انزله منه ټول په یو ځای نازلول نو قرآن کریم چې کوم ځای کې د انزله لفظ استعمال کړی دی د هغې نه مراد یو ځای نزول مرادي چې بیت العزت ته کوم راغلی دی لکه قرآن کریم کې وروسته را روان دي سورة القدر کې ان انزلناه فی لیلة القدر موږ نازل کړی دی نو انزله ټول نازلول د دې نه هغه نزول مراد دی چې د لوح محفوظ نه بیت العزت اسمان دنیا ته راوړی شو قرآن د ولته کېښودی شو دنیا ته بیا تنزیل شوی دی نو نزل ينزل تنزيلا او انزل ينزل انزال لفظ راغلی دی دا چې کوم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن نو د رمضان په میاشت کې ليلة القدر وم په شب قدر کې د لوح محفوظ نه راواغستی شو او په بیت العزت کې کېښودی شو دنیا ته بیا تنزیل شوی دی نو هلته انزال و دلته تنزیل دی او د هغې نه فعل راغلی نزل نو چې نزل لفظ راشي مطلب سره لږ لږ نازلول قل ته ورته ووایا نزله الله نازل کړی دی یعنی نازل کړی دی دی قرآن لرا تدریجا لگ لگ چا روح القدس روح قدس پاک روح نمرا جبریل امین من ربک ستا د طرف د طرف نه بالحق په رښتیا لیثبت الذین دې دپاره چې ثابت قدم کی هغه کسان یعنی کلک کی زړونه د هغې کسانو آمنو چې ایمان یې راوړی د هغې د ایمان په ذریعه و هدن او هدایت دی و بشرا او زیری دی للمسلمین د مسلمانانو دپاره ولقد نعلم یقینا موږ پوهیږو انهم یقولون چې دوی وایي انما یعلمه بشر وایي دې پیغمبر ته دا یو انسان ورته درس ښودلی دي لسان الذي او هغه چې کوم کس نوم به دې واغسته نو هغه یو ځای بل ځای غیر عربو لسان الذي جبه د هغه کس یلحدون الیه چې د دې نسبت کوي دي هغه ته هغه ته ور اړی ور ګرځي یو ته اعجمی نحو اعجمی دی و هذا او دا قرآن خو لسان عربی مبین جب عربی اخکار ده ان الذین یقینا هغه کسان لا یؤمنون بآیات الله چې ایمان نه راوړي په آیتونو د الله بنی یعنی په دې قرآن بنی لا یهدیهم الله هدایت به نه کوي الله دیو ته څوبر دیو په خپل کفر باندې قائم دي نو هغې الله دیو ته هدایت نه کوي ولهم عذاب علیم او د دیو دپاره په آخرت کې دردناک عذاب دی انما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله يقينا دروغ جوړي په الله باندې هغه کسان چې ایمان نه راوړي په الله د الله په آیاتونو باندې نه په قرآن باندې و اولئک هم الكاذبون او دغه خلک دروغجن دي
یعنی په دې خبره کې چې پیغمبر ته وي ته دروغجنې من کفر بالله هغه چا چې کفر وکړو د الله نه انکار وکړو د الله نه من بعد ایمانه بس د ایمان د راوړلو نه الا من اکره مگر هغه څوک چې زور زبردستی وشو په هغه باندې وقلبه مطمئن بالایمان او د ده زړه مطمئن په ایمان باندې یعنی دا په منځ کې پکې جمله معترضه راوړه شوه چې چا انکار وکړو د الله نه پس د ایمان راوړلو نه بیرته کافر شو نو دی مینس کې پکې خبره راغله چې که چېرته چا باندې زور زبردستی وشوه نو په زور زبردستی کې خیر دی الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان لیکن د کفر د مراد څه دی ولکن من شرح بالکفر صدرا لیکن هغه څوک چې د زړه د کومې نه منکر شو یعنی زړه کې کفر راسخ شوی او پرېوتی و او انکار یې وکړو فعلیهم غضب من الله نو په دیو باندې غضب د الله دی ولهم عذاب عظیم او د دیو دپاره لوی عذاب دی ذالک دا وعید د دیو دپاره چې دی بانه مستحب الحیات الدنیا چې دوی غوره کړی وو دا نږدې ژوند علی الاخره په آخرت باندې وان الله لا یهدی القوم الکافرین او بېشکه الله هدایت نه کوي کافر قوم ته اولئک الذین دا هغه کسان دي طبع الله علی قلوبهم چې مهر لګولې دی الله د دوی په زړونو باندې و سمعهم او د دوی په غوږونو باندې و ابصارهم او د دوی په سترګو باندې و اولئک هم الغافلون او همدغه دی غافل لا جرم ثابته ده حقه ده انهم چې دوی بالآخرت په آخرت کې هم الخاسرون هم دوی تاوانیان دي ثم ان ربک بیا یقینا ستا رب للذین د هغې کسانو دپاره هاجرو چې هجرت یې کړی دی من بعد ما فتنو پس د دینه چې دیو باندې زور زبردستی عذابونه ورکړی شو تکلیفونه ورته رسولی شو نه په فتنه کې اچولی شو نو مراد دا دی ثم جاهدوا به جهاد کړی دی وصبروا صبر یې کړی دی په اطاعت باندې په جهاد باندې ان ربک یقینا ستا رب من بعدها پس د دې عذابونه ورکولو د دې کافرات د دې فتنې نه لغفور الرحیم خامخا بخونکی دی د دیو دپاره او مهربان دی په دیو یوم تأتی کل نفس په هغه ورځ باندې یعنی په هغه ورځ به فیصله کیږي چې را به شي هر نفس تجادل عن نفسها چې دی به خبرې کوي دلایل به وي د خپل ځان دپاره د خپل ذات په طرفدارۍ کې به خبرې کوي وتوفا کل نفس او پوره پوره به ورکړی شي هر یو نفس ته ما عملت هغه څه چې دی وکړی دي و هم لا یظلمون او د دوی سره به ظلم نه کیږي وضرب الله مثلا قرية او بيان الله مثال د یو کلی مکه مراد كانت آمنة مطمئنة چې دا وه په امن باندې مطمئنة په اطمینان یأتيها رزقها راتو به دې ته رزق د دې رغدا فراخه من كل مکان د هر طرفنا د هر خارنه فکفرت نو دې انکار وکړو د مکې یعنی مکې والو بأنعم الله دا الله د نعمتونه فأذاقها الله لباس الجوع نو وروسکو الله دې ته جام خوند لباس نو مراد جامه یعنی مراد ترې خوند دی خوند د لوږې لباس الجوع لوږې ورته ور واغوندوله یعنی د لوږې خوند یې ورته ورکو والخوف یو د یری بما كانوا يصنعون بسبب دې چې دوی کوم کارونه کول ولقد جاءهم رسول منهم او يقينا راغله دوی ته رسول محمد صلى الله عليه وسلم منهم د دوی د جنسنا فكذبوه دوی دا تکذیب وکوا فاخذهم العذاب ودي ولدي ولر عذاب یعنی لوګي او یری وهم ظالمون ودي ظالمان فكلوا نخري تاسو اي مؤمنان مما غصنا رزقكم الله چې درکړي دي تاسو ته الله حلالا طيبا حلال او پاک واشکرو نعمت الله او شکر کوئ د نعمت د الله ان کنتم ایاه تعبدون که تاسو د دغې الله تابعداري کوونکي عبادت کوونکي انما حرم علیکم المیت حرام کړی دی الله په تاسو باندې مرداره ودمه وینه بیدونکي ولحم الخنزیر او غوښه د خنزیر وما اهل لغیر الله به او هغه څه چې آواز کړی شوی په هغې باندې الله نه سوا د ذبحې په وخت کې فمن اضطر غیر باغ هغه څوک چې محتاج شو اضطراری کیفیت پیدا شو غیر باغ چې دی طلب کوونکی د لذت نه ولا عاد او نه د حد نه تجاوز کوونکی نه فان الله غفور رحیم نو الله بخونکی او مهربان دی ولا تقولوا مخریتا او موایه تاسو لما تصف السنتکم هغه څه چې تاسو جبی بیانوئ دا د ژبو دروغ مه وایئ الکذبه دروغ هذا هغه څه دي چې وایئ هذا حلال و هذا حرام دا حلال دی او دا حرام دی
لتبترو على الله الكذب دي ده پار چه تاسو جوڑ کئی پا اللہ بنی دروغ یعنی پا اللہ دروغ اتڑی ان الذین يفترون على الله الكذب یقیناً اغا کسان چه جوڑی تڑی پا اللہ بنی دروغ لا يفلحون چرتم نشی کامیابی دے متاع قلیل دا دیو دا پارا لگون سامان دے ولهم عذاب علیم و بیا دا دیو دا پارا پا آخرت کی دردناک عذاب دے وعلى الذین و پاگی کسانو بنی هادو چی یہودیان جوڑ شوی و حرمنا حرام کړی دی مونږه ما هغه څه قصصنا علیک چې مونږ تاته د هغې بیان کړی دی په سوره انعام کې من قبل الذین مخکې وما ظلمناهم او ظلم نه و کړی مونږ په دیو باندې دا چې کوم سم په حرام کړی و ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن دوی په خپلو ځانونو په خپله ظلم کوي چې ګناهونه کول ثم ان ربک او بیا یقینا ستا رب للذین د هغې کسانو لپاره عملوا السوء عامل سو اچ بد کارونه کړی دین شرک کړی دی بی جہالت پنا پوهی نو پویا ثم تابو بی توبه استلی دا من بعد ذلک پس د دین و اصلحو خپل عمل صالح کړی دی ان ربک یقینا ستا رب من بعدها پس د دې توبې نه یا پس د دې جہالت نه لغفور الرحیم خامخا بخونکی او مهربان دی ان ابراهیم یقینا ابراهیم کان امه ابراهیم علیه السلام کان امتا قانتا لله و یو امت د امت نه دلته مراد امام دی و امام قانتا تابعدار لله د الله دپاره حنیفا یکسو د ټولو خدایانو نه د ټولو شرکونو نه الله ته ولم یکو من المشرکین او نو دی د مشرکانو نه یعنی مشرک نه و شاکرا لانعمه قدردانو د نعمتونو د الله اجتباه الله دلره غوره کړی و وهداه هدایت یې ورته کړی و الی صراط مستقیم په طرف د لارې نیغې ته و آتیناه فی الدنیا او ورکړی و مونږ دته په دنیا کې حسنتا خوشحالی دلته حسنتا نه مراد ثناء حسن ښکلې ثناء ښایسته ثناء ښایسته صفت یعنی په اهلی ادیان ټول چې څومره دي نو ټول د ابراهیم علیه السلام د شخصیت قائل دي او په هغه باندې ښه ثناوې د هغه ښه صفت کوي و انه فی الاخرت لمن الصالحین او دی به په آخرت کې هم د صالحانو نه یعنی د هغې سره ملګری وي ثم اوحینا الیک بیا وحی کړی د مونږ تا ته اے پیغمبره ان اتبع ملت ابراهیم حنیفا چې ته تابعداري وکړه د ملت د ابراهیم علیه السلام حنیفا چې هغه یکسو وما كان من المشركين او نو هغه د مشرکانو نه یعنی هغه مشرک نو دا چې کوم یهودو نسوارا او خبرې کولې انما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه پاتې شو دا د سبت حکم نو دا د خالد ورځ چې کوم حکم او چې میان بند نیسي دا په دې خلکو باندې ذریعه د لعنت جوړ شوی و په کومو کسانو باندې الذين اختلفوا فيه چې کوم په دې کې اختلاف کړو و ان ربک او یقینا ستا رب لا يحكم خامخا فیصله به وکړي بینهم د دیو په منځ کې یوم القیامت د قیامت په ورځ فيما فاغس کې کانو فيه يختلفون چې دیو په کې اختلاف کو ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه ادعو رابلا اے پیغمبر الى سبيل ربك د خپل رب لارتا خلق بالحكمه د حکمت سره والموعظه الحسنه او د خ نصیحت سره نو حکمت اختیار کا نو حکمت دې تنوع چې سړی کار پری دی حکمت دې ته و چې کار وکي خو د ممکنه خطراتو نه پکې ځان بچ مساتل شي او د حکمت نه دلته مراد قران کریم هم دی او د موعظه الحسنه نه هغه چې کوم د قران کریم بیان کړی دی س نصیحتونه کله زجر کله تنبیهات دا ټول وجادلهم او د دیو سره مباحثه کوه بلتی په هغه طریقه باندې هی احسن چې هغه ډیره ښه د ټولو نه ښه طریقه یي یعنی په ښه طریقه د دیو سره بحث مباحثه وکړه ان ربک یقینا ستا رب هو اعلم بمن ضل عن سبیله دا هغه ډیر ښه پوهه دی په هغه چا باندې ضله چې ګمراه شوی عن سبیله دا هغه د لارې نه مطلب دا دی چې ستا رب ډیر ښه پیژني هغه کسان چې کوم ګمراه شوي دي و هو اعلم بالمهتدین او هغه ډیر ښه پوهه دی په هدایت مندونکو یعنی هدایت والا هم ډیر ښه پیژني و ان عاقبتم او که چېرته تاسو بدله اخلی فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به نو تاسو سزا ورکوئ په شان د هغې چې تاسو ته کوم څه درکړی شوي دي تاسو ته کوم په تاسو باندې کوم زیاتی شوی دی دومره او د
زیاتی بدل غستل جائز لیکن ولا اذ صبرتم کچرت تاسو صبر وکو یعنی د انتقام نه له هو خیر للصابرین نو دا ډیر غوره دی د صبر کوونکو لپاره نه اجر زیات دی واصبر او تصبر کوا وما صبرك الا بالله او ستا دا صبر چې دی کنه دا الا بالله یعنی الا بتوفیق الله مگر دا الله په توفیق باندې دی دا الله نه صبر غواړي ولا تحزن او تغم جن کیږم علیهم په دیو باندې یعنی چې دا ستانه اعراض کی خبره نه مني ولا تک فی زویق او تم کیږه په تنگی کې په غم کې مما دا غسنه يم کورون چې دیو ستا خلاف سازشونه کوي په دې غم جن کیږم ځکه موږ ستا ملګری یو ان الله مع الذین اتقوا یقینا الله دا هغه کسانو سره دی چې هغوی تقوا اختیار کړی دی انسان د شرک نه بچ کړی دی والذین هم محسنون او هغه خلق دا هغه خلکو سره دی چاغی نیکوکار خلقی نیکوکار اس اطاعت کی صبر کی دا اللہ خبر منی.